داغي بزل لالا تپوس کلیو بل ورس چې یو کمره کې یو اجره کې یا کوټه کې تصویر وي نو باغی کې د مونږ کول څه حکم دی نو تصویر چې کله نو مایا یو په هغه مخې ته یې کوشاته یې ښي طرف ته یې او کوچپ ګس طرف ته یې په داسې ځای کې مونږ کول دا مکروه دی لہذا په داسې ځای کې کو مونږ وکړی شي نو هغه بیرته راګرځول پکار دی داسې ځای کې مونږ کول مکروه تحریمی دی نو لہذا کو داسې ځای کې سړی مونږ وکړي نو هغه دې بیا بیرته راوګرځي دارنګه کو وخت دا غمونز باقی مرو دې ګرځي کو وخت تیر شوی نو به دې مرو کنه دا بل مسله البته کو چرته داسي چې تصویر موهان وي یعنی په پرش باندې هغه د ذلت په ځای پروت وي د عزت په ځای نوی لګېدلې نو دې صورت کې بیا مونز مکرو نه یا تصویر داسي چې هغه انتهایی وړو کې چې سړی ودرېږي واپس مکه نو هغه ښکاری نه یا داسې تصویر وی چې داغه نه سر کټ شوی وی سر یې نه وی نو په داسې صورت کې هم مونږ کول چې دینو هغه بیا مکروه نه دی.